فارمیټ کې د بورډ اینډ شیډینګ صحیح دی بورډ اینډ شیډینګ ته راشه دي کې د نن یعنی نه لګي که بوکس ته راغلی یا شیډوز ته دو کې ګوره بوکس نیمو کلیک کو صحیح دی همداسې وګت سړی ولنه سلیکشن وکړي ها ګوره وکړي صحیح دی بارډر ته نه توای او بل دی لکه مثال دی کې ته ورته چینجینګا کوه چې مثال دا کیله غواړي دا کوم یو غواړي تو مرضي دی ها رنګ او ته بدلوای شي اوکې پرن پرو کې باندې سی وځي ها صحیح دی او بل فارمیټ بورډ اینډ شیډینګ یو سایډ یې کټ کوم پو سایډ ته مای پو سایډ بنای کوي وی دا سایډ ته وی دا سایډ ته مای دا سایډ ته مای دا صحیح دی دا ګوره وکړي که اوس به پو سایډ لاین نه ها او دا د کوم غټایي وړکایي ده لاین صحیح دی صورت ته کوي صحیح دی نه ٹھیک شو بل د فارمیټ بورډ اینډ شیډینګ شیډوز لاندې ورته شیډوز غوندې کېده وګوره شیډوز او بارډر ته شیډوز ولګېده بل د فارمیټ بورډ اینډ شیډینګ دا به خپله چیک وکړه نه پیج بارډر اندا شوندې لاین ته غواړي ګوره ښه ټول پیج نه تویږي صحیح دی ټول پیج نه ده فایل نه هم لیدلي فایل نه تو شوي دي که نه یا که ته غواړې چې نه لاین نه توم بارډر ته نه توم دا پیج بارډر کې راغلم دلته همې داسې شیډوز ورته لګوي په دې ښه پوهېږو که نه ښه زه ورته بارډر لګوم خو دا وکړي دا ګوره دا بارډر لګوم ډومیسایل لسم سرټیفیکټ دا شیان خو لیدلي دي که نه دا وکړي دا ټول لګي کوم یو باندې کلیک یې بس ما ورته لګېږي ها कार्ड मारने थे काही चिन्ह सही ने دا غون خپل چی کو ها دا وګوره دا زیو تر دا شون لکه روزمره ډیر زیات یوز کیږي اوکې دا ګوره صحیح ده دا هم باسې لیدلي دا وشو یو شي ته مایل کړی دا فایل باندې لګېدلی دی پرسنل فایل نه وي دا سیټ کړي کسې دیگه څه مسله نشته کوم سیټ کټ کوي کوم سیټ لګایي صحیح دی شیډینګ د کاغذ کوم بیکګراؤنډ جوړایي صحیح دی اوکې د کاغذ بیکګراؤنډ او کدی کې بیا ورته یې چې نه داسې وکړم لږ دا شانتې رنگ کوم یې لګایي صحیح نه نو دا به دا خبرې وي دا مور کلر نوره کلر ډېر تیزاوي کموي دا ټول دا خبرې دي ګران څه نشته ها کالم ته کسه کالم زه ورته کالم جوړوم دوه درې درونه زیات جوړېدل دلته ورته وکړه صحیح دی اوکې اوس ګوره یو کلم شو دا دوه کلم شو دا درې صحیح دی اوس لیکل کوه خپله نه سیده ګوره نه سي که نه نه صحیح دی خپله نه سي اوس که خپله ته غواړې څنګه طریقې سره به غواړې یو انسرټ بریک کالم بریک ګوره نه شي وختی ډایرکټ ها دا کلیکونه کوه نه شي تللی نو داسې یو پلا نه شي تللی صحیح دی په یوې طریقې نه شي تللی دې دپاره داسې کوي چې انسرټ بریک چې کالم بریک اوکې اخري ته راغلی انسرټ کالم بریک صحیح دی
لیزی ډاګ. ها دبل ته وړي همداسې بس همدا طریقه ده. ها او که هغه څه وړي کیبورډ سے کنټرول شفټ انټر کنټرول شفټ انټر پوه شوئ. او که تاسو لاین غوړ ورکړي بیا داسې وکړو کالم لاین بټوین. صحیح ده لاین بټوین بس کوزیږه د خپله اوسې کوزیږي. پوه شو که نه شو پوه. ها لیفت طرفه کم ای رایٹ تا زیوتا لیفت تا کم رایٹ تا زیوتا. صحیح نه رایٹ تا زیوتا لیفت تا کم لیفت تا کم. صحیح نه نشونی تو سارو یو بربراوه شو. دونه زیوت کلم جوړه دونه زیوت جوړ شو. او کالم زو تین چې دو مانس کې کوم ویت ای دو کوم چھوړی دی هغه دروشي. اوکې او که زو تین څه نه کالم سپیس مانس کې زیوت شي سپیس زیوت شو. دا خبرې د اول کلم دی د دویم دی دریم کوم کلم کې تبدیلی کې ماږي کړي لاین غوړي نه غوړي دا خبرې. ټیبس دا ټیب بټن کا سوی ده. صحیح دی لکه زه اوس لیکم اسد د خپلې مرضۍ سه احمد ټیب کبیر ټیب کما ټیب علي. صحیح دی خپلې مرضۍ سه چې که دا زه خپلې مرضۍ تابع کوم چې مو څومره ټیب جوړ کوم هغه طریقې سه مو تراپه کوي. ټیب زه ته یو 0.1 شو. ها چې کله ټیب زه پریس کوم دا لاین دا ځون سوی. صحیح دا لاین به ځون سوی. ها بل جوړ کا 0.1 نه لګ داسې وکړو 1.0 دا لاین د جوړ کی بل د جوړ کی 2.1 ا د دا لاین وی سیټ بل جوړ کا 3.1 ا د دا لاین جوړ کی سیټ اسه بل سوره جوړای. صحیح نه سنټر نه ډیسیمل لغنا دا لاین کلیر ختم شي کلیر الا ټول سیټ بل نه ویروالي. صحیح نه دا ګور یو 2 3 ټیب. صحیح نه مغه نزیو ته نسی بس څوره ټیپ ته جوړ کړی ما ورسي. صحیح دی نو دې طریقې سره دار سے کاوشي ته رجسٹر هم لیدلې نه رجسٹر کې ده تقریبا نظر یې د پرمو کا په دې پوه شوي دا طریقه د ټیب. بل فارمیټ ډراپ کیپس دې لپاره یوز کیږي نه د انګلیش اخبار مو چې ته پڑھاو دی ها اوس د هغه کې چې تاسو کوم یو پیراګراف پړو هغه اول ټکی غاټ وی لکه پاکستان په متعلق باندې سره دغه د پی غاټ وی نه دغه نه کوي. ها فارمیټ ډراپ کیپ ها کلیک اور باندې ها بیا روشه ډراپ کیپ دا شونته اون له ګرسته بشي دي کې د څه پرا یو د نورا لیکا شي پاک کې د صحیح ده څه پرونه کوي څنګه لیکي سره پی لیکي نه او که ته غوړې سنا دې سټایل چینج شي دې په یو کنه بالا بالا شو. ها په دې پوه شو کنه نه دوی چی شو ایریال ها ड्रॉप के भी हम लोग तो मसला नशतो دا لاین ड्रॉप د دروشیو کې صحیح ده لکه زیاتې غټای او کته څه نه فارمیټ ټیکسټ سوري دی ماس کې لګا ډیسټنس پیدا شي ډیسټنس او کې لګا ډیسټنس پیدا شي صحیح شو
او بل ها د ټیکس ډایرکشن دا ګوره د وره کور نه کی څو پر کلیک نه دا ګوره دا نه به کلیک ها اوس کور کوي ډایرکشن دې سی لیکلا د څه اوس کوي شناختیانو کې دا څه په سرټ لیکل کړي زیاتره مخکینی شناختیانو کې شته تقریبا دا بل سرټ ته بس کوم بل ډایرکشن کوي بالکل او بیا خپل حالات ته کوي دا ټیکس ډایرکشن اوس پوه شوئ چینج کیس دا امپورټنټ شاید دا د سیده کنه لکه تاسو ته مو ویلي قسم هغه لوړ زیات شو ها بل د فارمیټ چینج کیس لکه دا ته ټول وړو کې والی ګالو ته دې سدا مو د کیپټل دا وړو نو ون کې ته خو بیا نه شنه کوي ته ون کې ته لیکلی دلته راشه اول ټکی وړو کې نور غاټ اول ټکی وړو کې نور غاټ دی ټي ورکس غاټ ته کنه کته سنا د سیو کا ټول غاټو ته وړ اپر کې سو کې ټول اپر ته وته صحیح نه او کته د سیو کا ټول وړو تک اول ټکی نه تر اخیری پرې ټول وړو ته او بل وی چینج کیس ټاټل ار یو کې هغه یو ټکی دی ټي ورته کویک کیو ورته براون بي ورته ار یو ور خپل او دبل یو سر یو سکیږي نه سوالي وړو کې نور غاټ بیک گراوند کوم بیک گراوند لګای دا لکه خپل سترګو د پاره ته سمو ته د سپین هغه لګه سترګې برخې دا ځون د پاره استعمال دا پرنټ کې نه وځي نه دا پرنټ کې نو پرنټ کې بس پرنټر کور لنګای کنه وګور نو وځي ها پوه شوئ صرف سترګو دا صرف سترګو نظیر د پاره ته سیټ کاواش لکه ته سپین زیات شاینینګ کوي بیا بل کا کته نو فیل خپل حالت شو صحیح نه د بار ته ځون تا ډیر څه کوي شي ورکی دلته راشه فارمیټ مور کلر د کیاشتو فل افیکټ دا شنو تاسو کړی کنه ټیکسچر چې لګای پکچر راخسته شي ځون ته background fill effects picture select picture insert okay صحیح نه تصویر بھی که چیه خالی به طرف تیمز دا غنده شونته ده ها کم تیمز اون طرف اینستال آنه دیگه نیم اوکی صحیح نه و غیره و غیره دا یوزیز نشتو سی خواست دا بتا انشالله بیا سبوتا ہوگو صحیح نه دیگه کور دیر ده